أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ډیر ویورز، تاسو ټول ته زه په خپل چینل کې خوش آمدید وایم. مونږه د کلاس 6 انګلیش شروع کړو، په هغې کې فرست او سیکنډ چپټر اپلوډ شوی دی. اوس مونږه تھرډ چپټر ته رالو، یونټ نمبر 3 هیلث اینڈ سیفټي. هیلث وایي صحت ته او سیفټي وایي حفاظت ته. په دې چپټر کې به مونږ د صحت او د صحت د ساتلو لپاره چې کومه سیفټي میجرمنټس دي، حفاظتي چې کومه اقدامات دي، هغه به وایو. لیټ سټارټ. لیټس ټاک د کووډ-19 پینډیمیک وبا ته وایي. صحیح شوه؟ وایي د کووډ-19 پینډیمیک هیټ the world really hard. कोविड-19 की वबा ने दुनिया पर बहुत सख्त असर डाला, इंतहाई सख्त असर चलो. A number of safety measures were adopted. د دې لپاره متعدد ډیر شي بېشمار حفاظتي اقدامات چې دي نو هغه اپنا شو. د څه لپاره اپنا شو؟ to reduce the spread of the virus. چې د دې بیمارۍ یا د دې وایرس چې کومه پیلاو دی چې هغه کم شي. in peers د جوړو په شکل کې ډسکس کوي د سیفټي پروسیجر، حفاظتي طریقې adopted چې هغه اپناو شو دي، اختیار شو دي during the pandemic، د دې پینډیمیک دوران کې، د دې وبا په دوران کې. فار ایگزامپل مثال के तौर पर you can talk، आप बात कर सकते हैं، خبره کولای شي د چا سره؟ د خپل پارټنر سره. about why people were asked to wear mask or چې خلکو ولې ماسکونه استعمالول. how the use of mask can reduce the spread of the disease، څنګه د ماسک چې کوم استعمال له هغه د بیماری کموي. remember to discuss the latest fact. وایي تاسو چل وکئ ممکنه نو په دې باندې چې دی نو لیټسټ اوسني چې کوم حقایق دي هغه د یو بل سره شیر کړئ. if possible که چېرته ممکني take help from the internet to gather information، نو تاسو د انټرنیټ نه معلومات اخیستی شئ. دې پسې نیکسټ اوکې emergency announcement. دې لپاره څه وایي؟ وایي have you ever travel by air، وایي کیا آپ کبھی ہوائی سفر پر گئے ہیں. نیکسٹ وایي have you heard of the emergency drills being announced before the take off، کیا آپ نے طیارے اڑنے سے پہلے ایمرجنسی ہدایت سنی ہے. نیکسٹ وایي which part of the announcement do you remember، آپ کو یاد ہے کہ اعلان کا کون سا حصہ تھا. pair up and discuss with your classmate، اپنے ساتھی کے ساتھ گفتگو کریں. ایمرجنسی announcement، ایمرجنسی اعلان. Ladies and gentlemen, on behalf of the crew, I ask that you please direct your attention to the monitor above as we review the emergency procedure. خواتین و حضرات، عملے کی طرف سے میں آپ سے درخواست کرتا ہوں کہ آپ برائے کرم اوپر مانیٹر کی طرف توجہ دیں جیسے کہ ہم ایمرجنسی پروسیجر کا جائزہ لیتے ہیں. نیکسٹ وئی there are 6 emergency exits on this aircraft، یہ طیارے پر there are 6 emergency exits on this aircraft، په دې طیاره کې شپږ د ایمرجنسي حالاتو د وتو دپاره exit دي، دروازې دي چې په هغې باندې تاسو وتی شئ. د دې نه پس وایي take a minute to locate the exit closest to you، وایي 1 منٹ نکالے، 1 منٹ چې دی هغه وباسئ اور اپنے قریب ترین راستے کو تلاش کریں، یعنی چې څوک کوم ځای کې ناست وي نو د هغې ته په د هغې نږدې دروازه وي. او بیا څه وایي note that the nearest exit may behind you، وایي چې دا نوټ کوي چې کومه د ټول نه نږدې چې کومه ایگزیټ وي نو هغه به ستا سره خواوشا کې
count the number of rows to this exit. دقیقه قطارونه وشمارئ چیرې څومره قطارونه نه پس ماته دا لګي. should the cabin experience sudden pressure loss. should the cabin experience sudden pressure loss. experience sudden pressure loss, stay calm and listen for instruction from the cabin crew. دا داسې وایي چې په دې جهاز کې دننه یو ځای دی، یو خانه ده، وایي که په دغه کیبین کې اچانک په دې دباو کې څه کمی راشي، څوک چې په جهازونو کې تلي هغه ته به پته لګېدلي، نو څه چل وکئ، پرسکونه اوسېږئ او د کیبین د عملې د طرف نه چې کومه هدایات دي په هغې باندې توجه ورکئ. oxygen mask will drop down from above your seat. د اکسیجن یو ماسک په دې جهاز کې هغه به وي ستاسو په نشست باندې د برې نه راولېږي. بیا څه وایي؟ place the mask over your mouth and nose. अपने मुंह और नाक पर मास्क लगाए like this. इसी तरह pull the strap to tighten it. دغه کې بیا د دې نه علاوه یو پټی، نو هغه پټی چې دی راکاږئ، پټه کو کس کر کھینچے. next way, if you are traveling with children, make sure that your own mask is unfastened before helping your children. अगर आप बच्चों के साथ सफ़र कर रहे हैं तो ये यकीनी बनाए कि आपका अपना मास्क पहला लगा हुआ हो, फिर अपने बच्चों की मदद करें. नेक्स्ट दीपसी दी हाँ, इसके बाद in the unlikely event of an emergency landing and evacuation, leave your carry-on items behind. इमरजेंसी लैंडिंग और इन्हिला के गैर मुतवक्के वाक़े में अपने साथ लाए गई सामान को पीछे छोड़ लें. मतलब कचरते इमरजेंसी लैंडिंग या मतलब د इन्हिला عملی یعنی یو څیز د ورننوتو عملی، په دغه ټایم کې د ځان سره چې کوم سامان تاسو راوړی هغه پرېږدئ. بیا څه وایي؟ life rafts are located below your seats and emergency lighting will lead you to your closest exit and slide. जिंदगी बचाने की पत्थर आपकी सीट के नीचे मौजूद है. life rafts are located below your seats and emergency lighting. یو خو دغه چې دی د زندگی بچانے والا پتھر आपके सीट के नीचे موجود है، او دویم دا دی چې په دې ګاډي کې په دې جهاز کې چې کله داسې ایمرجنسي کنډیشن یو لایټ به تا لیډ کوي، یوه رڼا به چې دی هغه ستا رهنمایي کوي او هغه به ستا نږدې چې کومه دروازې هغې ته به تا ځان رسوي. نو زندگی बचाने के पत्थर आपके सीट के नीचे मौजूद है और इमरजेंसी रोशनी आपको करीब तरीन खुरूज और स्लाइड की तरफ रहनुमाई करेंगी. We ask that you make sure that all carry-on luggage is stowed away safely during the flight. हम आपसे दरख्वास्त करते हैं कि आप ये यकीनी बनाएं कि तमाम हाथ के सामान को परवाज़ के दौरान महफूज तरीके से रखा गया हो. मतलब دا دی چې د سامان څه ټینشن مه اخله. While we wait for take-up, please take a moment to review the safety data card in the seat pocket in front of you. د دې څه مطلب شو؟ د دې مطلب دا شو چې जब हम उड़ान के लिए इंतज़ार कर रहे हैं तो बराह करम कुछ लम्हे निकाल कर आपके सामने वाले सीट के जेब में मौजूद हिफाजती मालूमात का कार्ड मुलाहिजा करें. یعنی یو کارډ ورکئ د سیفټي دپاره چیرې دا کار کول پکار دي. اوکې نیکسټ د وکیبلري ورکړله کیبین انټیریر آف د ایرکرافټ. دا دننه یو ځای دی په دې څه کې په دې جهاز کې. ایمرجنسي اگزیټ دا هغه لارې چې په کوم باندې ته وځي. اکسیجن ماسک دا یو داسې ډیوایس دی چې دا یو کس مخ ته ورکړی شي او د اکسیجن چې کومه کمی دی هغه هغې ته پوره کړی شي. ټیک اپ څه ته وایي؟ چې کله جهاز اړان کوي دې ته ټیک اپ وایي. او دغه شان دی د دې نه علاوه نیکسټ دی لوګیج.
لوګیج څه ته وایي؟ یو کس سره چې کومه ساماني دغه سامان ته موږ څه وایو؟ لوګیج ورته وایو. د دې نه پس دی complete the given sentence below with the words given above. Fasten your seatbelt, we are about to take off. لکه خپل سیټ بیلټ وتړئ، موږ تقریبا اړان ته قابو یو. Smoking is not allowed inside the aircraft. C number, don't forget to put on the life jacket. life jacket دا تاسو دا یو ټکی یاد کړئ، life jacket LIFE life او JACKET jacket. 4 number, will you be comfortable next to the emergency exit. emergency exit په دې کې راځي. او بیا E number, I am worried that my luggage can be lost. ما سره دا یاره دی زما سامان به ضایع شي. راځو انټینم ته. انټینم څه ته وایي؟ یو الفاظ مترادف او بل الفاظ متضادي. نو د هغې چې دی زموږ سره دلته معنی ورکړی شوی دی چې په دې کې تاسو سرکل کړئ هغه معنی چې هغه د هغې سره متضاد. لکه فار اګزامپل څه یې ورکړي؟ اولنی یې ورکړی کلوزیسټ. کلوزیسټ نږدې ته وایي. فارتیسټ هغه لرې ته وایي. نو دې سره به زموږ سره دا آپشن راشي. دا یو صحیح شوه. نیکسټ ایګزیټ څه ته وایي؟ وتو ته وایي. نو انټرنس هغه ننوتو ته وایي. بیا یې نیکسټ لیکلی نیرسټ نږدې ته وایي. نو دې څخه دا نه پیټ کې خو انر موسټ او اوټر موسټ دا شو. صحیح شو. نیکسټ کام. کام څه مطلب؟ خاموش شو. نو دې سره دا پیټ کې ایکسایټډ. لاس نو گین. ډاون نو اپ. صحیح شو. اباو نو بیلو. اور اباو د دې سره راځي. اور او اباو خو دواړه یو شو. نو اټاپ او بیانډ. صحیح شو. اوکې بیانډ او بیهایند راځي. سوري بیانډ او بیهایند. نیکسټ په دې پسې دی زموږ سره دا چې کومه خالي ځایونه دي دا د دې هدایتو مطابق ډکول غواړي. اولنی دا دی چې پس پلیز ډایرکټ یور اټینشن. بر جمله تېره شوې ده او په دې کې ولګوئ. نیکسټ ټیک ا مومنټ واله جمله به دلته ولګوئ. د بارې نه تاسو لګولی شئ. بیا زموږ سره 3 نمبر په دې کې تاسو لګولی شئ دین ټیک ا منټ ټو لوکیټ د ایگزیټ کلوزیسټ ټو یو. په دې کې ولګوئ. څلورم ډیورینګ ایمرجنسي لینډینګ ان evacuation leave your carry on item behind. او بیا پنځم فاینلی place the mask over your mouth. نو دا 5 جملې د بارې نه تاسو لیکلی شئ. اوس دا د ګریمر حصه دا انتهایی اهم ده. use of language. A model. Model is a verb that is used to express ability, possibility, permission or obligation. کوم څیز چې کوم ورب چې د قابلیت دپاره، د امکان دپاره، د اجازت دپاره، د ذمه دارۍ دپاره استعمال شي. صحیح شوه. نو دې ته موږ څه وایو؟ ماډل ورب. او یاد ساتئ دا د چا ټایپ دی؟ This is a type of auxiliary verb یا helping verb. تاسو دا یاد کړئ چې can, could, may, should, shall, should دغه شانې must او will دا چې دي دا زموږ سره څه دي؟ ماډل ورب دي. نو په دې کې دا can چې کومه دی دا د ابیلیټي دپاره استعمالیږي. ابیلیټي مین د صلاحیت دپاره. may چې دی دا د پرمیشن دپاره استعمالیږي. او should چې دی نو هغه د ذمه دارۍ دپاره استعمالیږي. او must چې کومه دی نو should چې کومه دی it is model that is used to show probability without certainty. probability mean چې دا کار به یا وشي یا به نه. او must د سره لپاره express obligation یا compulsion چې په یو څیز باندې ته زور راولي هغې لپاره must استعمالیږي. او shall چې کومه دی and will. shall and will دا استعمالیږي د سره لپاره د prediction لپاره، د اندازې لپاره.
اوس په دې مثالونو باندې تاسو پوه شئ. لکه فار ایگزامپل will you be bring your luggage او shall I expect the airplane to take up on a time. دا مثالونه په دې باندې کو. you have my passport you must have my passport دا زموږ سره داسې شو ضروري یعنی په یو څیز باندې زور راوستلو لپاره څه استعمالیږي must. بیا څه وایي I am bringing 2 bags with me نو you may bring 2 bags with you دلته may به استعمال شي داسې به جمله کې ولیکئ. او third number I would like to have in a side or window seat نو څنګه به شي you should have in a side or window seat چاته تکلیف وي نو پکار ده چې هغې ته د سایډ شي سیټ دی هغه ورته میلاو شي. 4 number you are boarding at gate 3 you must board at gate 3. 5 number your flight is delayed for an hour your flight may be امکان د پاره نو may be پکې استعمال شي. next the flight is taking off on time the flight must be دا راغو ذمه داري ده نو must به استعمالیږي زور هم پرې راغی. هغشانې enjoy your flight you should enjoy your flight. and next په دې کې دي زموږ سره دا خالی ځایونه نو په دې کې زموږ سره دا ماډل وربې لګول غواړي پری بورډینګ اناونسمنت او فاینل بورډینګ اناونسمنت چې کله مطلب جهاز ته نه یې راختلی نو هغې کمه هدایت او کله چې بیا وخېږي بیا کمه هدایت دی. نو پری بورډینګ اناونسمنت good afternoon passenger this is the pre boarding announcement for flight 304A to Karachi we would دلته به استعمال شي would we would be inviting those passenger with some small children and any passenger who may په دې کې به may راشي who may be requiring special assistance to begin boarding at this time. You should have your boarding pass and identification ready. Regular boarding will دې کې به will راشي. بیا د final ته راشئ final boarding announcement this will be the final boarding call for passenger Hamza Qazi and Naveria Qazi book on flight 304A to Karachi. You must proceed to gate 3 immediately. The final checks are being completed and the captain you must proceed to gate 3 immediately. Final checks are being completed and the captain order په دې کې زموږ سره نه راځي صحیح شو دا خالی پاتې کی and the captain order for the doors of the aircraft to close in approximately 5-minute time. I repeat this will be final boarding call for Hamza Qazi and Naveria Qazi. Thank you. Next imagine you are living in the year 2035 مثال کې تاسو اوسېږئ په 2035 کې and the world is corona free دنیا چې دی نو هغه کرونا فری ده څه مطلب کرونا پکې نشته and peer discuss and create a dialogue on how your life in 2020 is different from life in 2020 during the lockdown څنګه به چې دی نو په 2035 کې ژوند بدلي که چېرته کرونا نه وي او د دې موازنه وکړئ د 2020 سره. next په دې پسې بل سبق دی learning first aid for children in school دا په next ویډیو کې اپلوډ کوو. thanks for watching. والسلام.